نو کتوازای سه محترم تاسو ته مسترګي اوري تجاران د دې هېواد اقتصادي ستنې دي دغه ملت ټول تاسو ته امیدونه دي یو تفریحي پارک شنه ساحه د دغه پوهنتون دپاره چې تر څو یې تاسو وعده ونه کړئ زه له دې پوهنتون نه نه وځم د څومره تعلیم وکړه نسل زمونږ تاسو ته دغه ټول په کار ولګي هغه چې په کوم بخش کې تجربه لري او کوم بخش کې دای پرمختګ کولی شي هغه بخش کې به دلته کار پیدا شي مننه کوم چې تاسو په تاسو مخه راوړل دا د دې لپاره چې د لوی پکتیا خصوصا د افغانستان ته ملي تجاري او د روګر باب الجهاد او باب دروازه ده ټولونه هغه ډېره لویه ستونزه دي موږ هغه مسجد نشته یو جناب حاجی صاحب ته کور ودانای وایم تشکر کوم تحسین او تقدیر کوم چې نن په علمي مرکز او د پوهې په ډګر کې زده کړیالانو ته د مسجد د تعمیر خبره کړو او په شخصي لګښت باندې دا مسجد جوړوي زه به د لوګر ولس ته په یو کال کې ثابتوم بیا به په دې سټیج ولاړ یم چې هغه جومات جامع جومات هغه کتابخانه او هغه څه چې ما ویلي وو چې د جومات تر شاوخوا ښه پارکونه او شنه ساحه انشاءالله هغه ورځ به د خوشحالي ځای وي چې بیا جناب والي صاحب دلي حضور ولري افتتاح کړي او خلک هلته عبادت کوي او موږ هم له دې ثواب برخمن شو